بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده. سورة الهمزة مکی سورت تی. دی سورت تا سورت الهمزة وی ذکر چی دا دی سورت پا اول آیت کی دا همزة عیب لگون کی انسان ہلاکت ذکر کی. دا صورت پہ اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا یو سلسلو رندی دا نازلی دو بلحاظ سرا دا صورت دو دیرشتم دی. دی صورت کی یورو کو 9 آیات کے لدی. دی صورت کی دا عیب لگون کی انسان او دا بدرد ویون کی انسان داغی حلاکت ذکر کی. همزہ چابان دی مخامخ طعن لگل او لمزا پا چابان شاعت طعن لگل عیب لگل. درین قباحت دا دی خلق ذکر کی گی چی مال جمع کول داغی حق نا ادا کول. او سلورم قباحت دا دی حلاکی دن کو انسانانو چی دا خیال دار چی زما دا مال بما سر ہمیشہ دا پارے. اللہ پاک دیتا تنبیح ورکی چستا صدا مال دا تاستا نجات ندر کی تاسو بیوتا سی زیت زی چی آغا خطوامه دا او خطوامین مراد دا جہنم آغا کند دا چی آغی کی با اور بلوی چی دا آغی اثر با پزرون باندیوی او دی پا دی اور کی بند پراتی او دا اور پا دونو چتی لک اوگدی استنی. اللہ نے مگو تاسو دا اور نقصاتی نفرمائی ویل لکل همزت اللمزہ حلاکت دی دار انسان دا پارا همزت اللمزہ چاہ مخامخ عیب لگی و شاعت عیب لگی الذي جمع مال وعدد آکس جمع کی قل مال او عددو دیش میری یحسب دا خیال داوی ان مال وخلدا چی بے شک دا مال دا دبا میشوی کلا اس کلدا سندا لجم بدن فی الحطمہ خامقابد یا غردولی پا حطمہ کی وما دراک مل حطمہ تا تصفت دا چی دا حطمہ سشیدی نار اللہ الموقدت اللتی تطلع علی الافئدہ دا اور دا اللہ پاک بلکریشی اغدی چراقی جو پزرون باندی انہا علیہم موصدا یقین دا اور پدی باندی مؤصدت بلکریشی وی فی عمد ممددہ پودو دوستان کی بوی